السلام علیکم ګرانو کتونکو، د نبی کلی د دې مدرسې د پاره مونږ اپیل کړو د ریلونو د قران شریفونو. نو په دې مت کې تر اوسه پورې تقریبا 15000 روپۍ نقد هم د مدرسې ته سنېرونو په مختلفو موکو باندې راوړې دي، سره سره ریلونه پټي چې د سلو نه سیوا ریلونه او دغه سی قران شریفونه د ډاکټر محمد دین صاحب او دغه سی د ترجمه دغه سی د حفظ او ناظری قران شریفونه چا پخپله چا زمنګ په واسطه باندې راوړل او مدرسې ته ورسېدل. رب دې پخپل در کې قبول او منزور کې، الله دې بدلی ورکې غرونو ته چې دې مت دې کې مدرسې کې سکه سمتا خپل طرف نام رسته وکا، الله دې قبول او منظور کړي، الله دې پردې وساتي او الله دې داسې خلق مخفز مکه نورم ډیر کړي، الله دې پخپلو بچو داسې خلق خوشاله کړي څوک چې د دین د ماشومانو لپاره خپل مرستې کوي کومکونه کوي، الله دې آباد او بریالي لري. کتون کو خدای دې د خپلو بچو خوشالیانې داسې خلکو ته وخی، زمونږ مرستیالو سي، د لوی الله په امان.